السلام علیکم گائز نن راغلی یو منیرا استیپا تا د احمد دی رټ ان شاء الله تا سره بشیر کو خپل مومنٹس او ور سره مون سره هر خپل ماول او ډیر خپل موسم د بیګا بارانم شوی دی نو تاسو ته بخی خپل ار سره مون سره کٹنگ بکو صفائی بکو رتے پل لکو کن سامان وہ رہے دیر خوال ماحول پل تاسو بلی دلی پو کلو کے چکم کدیوال خلق دیر بنی نی دلی دا ماحول لنگ پترو بتا سو دلی Finally, we are here in Steepa. Guru Kanak, Ulam Balu Boulder, Yakhidi, Lambo Zan, Bakim Nishte, Basir of Tolda, Tolda, Pabji Wala, so he knows this all. اختتام ورکو نو انشاءاللہ نیکس پروگرام کی وڈیر ذر ملاقات کی آئی ہوپ چی تاسو بزمونگا دا پروگرام انجوائے کردیں نو زمون چی کم ویڈیو دا لائک کئی چینل سبسکرائب کئی او کامنٹ سو کئی چی تاسو تا کم مومنٹ کولیو لگی دیں او مونگ دا سی نور ویڈیو جوڑول پکار دی کنا اللہ حافظ